یو ماشومه قدر منو واته کاله دا عمر وسه ساروی سرل او دا ساروی په پښو او دا ملزم دې پسې مونږ تکل شروع کو دا ملزم مونږ په دریو غنټو کې دنه دنه اونې وو زیاته مې کړه جی خپل او دغه معنی پیمانه مونږ د بچو چره هغه تربیت نکو نو دا غنم داسې ظالم او یا داسې زناور جوړ شي دا مونږ بهلات کړي چې زمونږ یو خپل شازل مې جیل تلاړه او ټول معاشره هم په دې کې صحه د پورو قصوروار ده بسم الله الرحمن الرحیم دا کاکه او خکل ګلاله صاحب چې سحر شي نو زمونږه نظر پدوی لګي ابل از مهم اجازه صاحب تاسو توجه غواړم چې په یو تاړه کې مې پروګرام کو بسم الله مې کور نو تاسو په شان یو خاغلی خپل موبایل چې څنګه سکرین لټاک پر کړو دا ګلاله تصویر پکې راغې مې صاحب دا سړی چې په ورده کې دی نو دې کې هم څومره مشکلات سره مخې سر او دا ګولې ته خپل سینې نیولې خو د سره پر موبایل کې یو تصویر پروت یغه در شاهزادګۍ وي چې په غیبانې دا خلک سا اخلي دا بالکل لکه زمونږ په شانتي دا په ښکلي رشتو کې راغټ دا خلک چې دا درد او احساس لري دا ځکه لري چې د دې په کور کې هم یو شاهزادګۍ وي قدرمنو په دې وطن کې بدنصیبه راسي د ماشومانو سره درې او د هغې د بې عزتۍ دومره کیسز دي چې هغه مخکې خو به بالکل رجسټرېدر نه اوس هم صحاده پورې دا رجسټر کېږي او هغه توان پرې والدینو کې ځکه راغی چې هغه خلک ورسره ملاتړ دي کم ته چې موږ پولیس ډپارټمنټ یا دا ښاغلي وایو یو ماشومه قدرمنو واته کاله دا عمر اوسه ساروی سرل او دا ساروی په پېښ شو او بیا دغې ریپ شو او ډېر بدحال کاندې نور تفصیلات موږ د اعجاز خان نه اخلو اعجاز خان یو جهان مننه ما د شاهزادګۍ او د ګلالۍ خبر وکړه سر موږ دپاره خو سم اسمان دی بهر بځي غریبي ده که ساروي راړي که روټۍ لځي که سرالي راړي او دا د روټین خبره ده نو بهر به هم نه ځي او چې ځینو بیا داسې قسمه خلک هم راځي ستاسو مړانې او دا څیزونه خو موږ ورټول عمر موږ وخت په خلکو ته هم دي چې ستاسو ستړی او ستاسو هغه یو شوګیری رنګ راوړي چتکړی خورا شي خو مخکې خبره بیا هغه شان خوندورې نه څه به ویل غواړی جی بسم الله الرحمن الرحیم دا یو واقعیا شوې ده د چوری تھانې په علاقه کې چې د صفاک ظالم چې کب دینو یو د اتو کالو ماشوم سره زیاتې ماشوم به سره زیاتې کړې ده او دا سه زیاتې کړې ده چې اگر ماشوم را ډېر زیاته ماشوم را د تعلیم او تربیت خوره زیات پخدان دي دغه سه زمونږ د بچو د حفاظت هم ډېر زیات پخدان دي زمونږ معاشره کې نو دا وکو چې کلمون ته چوری تھانې ته رپورٹ شولا اف ای آر لاج شو په دې کې آر پی او صاحب مردان ٹی پی او صاحب مردان سختې سره نوټس واغسته او موږ ته ټاس راکړه چې دا ډېر زیات ظلم شوی دی دې کې ټیم جوړ کړي او دا ملزم چې کم دنو ای سون اس پاسبل دا گرفتار او د قانون کټهری ته راوستل پکار دي زما د نگرانۍ د لاندې فضل شیر خان ڈی ایس پی رورل ایس ایچ او چورا علی اکبر خان او دغه سې دغه وړ ولای ټیم نور ټیم چې کم دنو جوړ شو او دا ملزم دې پسې موږ تکل شروع کو دا ملزم موږ په دریو غنټو کې دنه دنه اونې وو دې ظالم چې کم دنو یو ماشوم دا هغه نامه ده دا تو کالو ماشوم ده هغه ساروي سرول او دې ظالم د غنو فصل ته چې کم دنو دنه کړې ده او بیا وسر ظلم او زیاتې کړې دي اف ای آر لا چوي د 376 37 53 سی پی ای د لاندې باقی دا چې کوم دنو تفتیش پکې شروع دی ملزم گرفتار دی باقی به تاسو په خپل باندې اوره خو زموږ په معاشره کې د دې سیر ډیر زیات فقدان دی یو تعلیم او تربیت نشته دی دویم د بچو حفاظت نشته دی د دې فورم په وساته سره زه د خپل عوامو ته دا پیغام ورکوم چې د بچو صحیح تربیت او تعلیم او تربیت او اسلامي لار وته خو او دویم خبره دار چې د بچو خپل حفاظت کوي کدا سرویس سریو مې حفاظت کوي کدا دکان تزیو مې حفاظت دا یوازې بالکل مفرې دي نو دا زموږ ریکوست تاسو باندې خلکو ته پیغام ورکړي چې د خپل ماشومان حفاظت وکړي دا سه انسیډنت او دا سه واقعیت به نه پی یو جهان باندې یو خري تاسو کوم اصل کې خطاسو به د هر یو سیس ډیر پرېشر اخلي دا هرم جرم حکم داسي جرمونه دي چې هغه پاغي باندې بیا تاسو تاڼو تاسو ټول یک دم متحرک شي ما په خل داسي قسم کې ویک سیګمنټس شون دي لکه ماشوم ماشومان سره ظلم زیاتې کېدل داسې د معاشري کمزورې طبقه سره چې کله ظلم او زیاتېږي نو په آی کې مونږ ډېر کوک اکشن اخلو او په آی کې مونږ نو ټول کارونه چې کوم دی یو تر تکو هغه پسې لګو هغه ملزمان گرفتارو د قانون کټېری ته کوم نه راولو نو جهان من سر ډیر عزتمن ډی ایس پی فضل شیر خان ما وختي مې کومه تاسو ته د پولیس ډپارټمنټ کې نه وینو په یو ډېر غټ پوهنتون کې با چته لیکچرر وې د دې اندازې بیا او په معاشره باندې
د دې او داسې هولډ دی چې د دې وینا کله کله داسې شي چې زم تسنه سیز د کوم ډېر فوکل دی ډېر سوشل دی او ډېر جوور نظر لري نن زم خوش نصیب را چې فزر شیر خان مونږ خدای پاک راک او بیا اجازه خان د اشنغر فخر دی هغه هم نن خدای پاک مونږ ته په دې پروګرام کې را نصیب کړ فزر شیر خان سب ورغړی خو ډېر پروګرامونه وکړل د دې خلکو بسې علاج دا مشربه کم اړخته ځي د دې روکتام به څنګه کېږي واړه خو بهر هم ځي اوس ماشومانو په لاس کې خو مونږ چپ نه شي لګولې لکه د ګاډي په شان چې دی چرته لاړ ګرانه ده مشن امپاسبل دی ناممکنه ده هلې څه دی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ډېره مننه یوسف جان خان اس پی سی په خبرې تفصیل سره وکړې او د معاشري متعلق به دا وایم چې کچرې مور پلار د بچو تربیت کولې دام نه مور پلار بچې دی نو بیا به زموږ په دې معاشره کې دوره پورې چیرې لکه دا فقدان نو اصلي خبردار چې موږ مور پلار چیرې لکه د بچو لټایم نه ورکو موږ د بچو چیرې هغه تربیت نه کوو نو دا غنم داسې ظالم او یا داسې ځناور جوړ شي کنی دا ماشومان چیرې لکه دا خو دا نه ده چې لکه تاسو خبرې چې په پکې لګه یا به ماشومان چیرې لکه ته بار نه پرېږدي خامخا دا روایت دي ماشومان به سودا لم ځي ماشومان به ساروي هم سر ماشومان به ګیام روړي دي بارټ تم ځي پټي تم هم ځي داسې نه چیرې لکه هغه به چیرې لکه د چا ښکارکیږي خو که چیرې موږ د ماشومانو له ټیپ ورکړو یا موږ چیرې ماشومانو له تربیت په وخت کو نو داسې به نه وي بله خبره دا ده هغې سره ځي بله خبره چې دا سړی چیرې دا راغلی یارې دا پلان غر راغلی سړی دی که چیرې زه په دې معاشره کې دا وایم چې یو سړی کلی په کروڑ کاله کې نه پرېږدي نو که ستا معاشرې ته یو سړی راغی نو په کار ده چې دا معلوماتو کې دا څوک دی کلی خو څوک نه پرېږدي که نه نو که چیرې د تا شا ته وکتل چې د کلی پسه پرېښی دی نو ان شاء الله ته بر چیرې دی بر کلی کې هم پرې نه ځي کلی کې چیرې لکه موږ خو د صرفداري چیرې لکه که کلی ته څوک راځي وي دا اجز دی اجز سړی خدای شته که څوک په کروڑ کاله کې باندې کروڑ وي زه خپل کلی پرېږدم نو که چیرې موږ دا وکړو چې په راغلیا سړي موږ پوه کس وساتو په هغه موږ چیرې نگراني وساتله د هغه پولیس له اطلاع ورکړه چې بھائی دا راغلیا خلک دی د دې معلوماتو کې په خپل معلوماتو کې ان شاء الله دا واقع به نه پیږي دا اوس د بل ځای نه راغلیا کس دی او هغه ماشومې چیرې لکه هغې سره دوره چیرې هغه ظلم هغه بربریت کړی دی ماشومې څه حال دی اوس ماشومې ټریټمنټ شروع دي هسپتال کې زیر علاج دی یو جهان مانه جی یو وړه غونده کې دماغ لوجي حسب دستور موږ در عباس سره کوي تاسو پکې دمو والی اخلي دا دمو موږ ځکه لو قدرمنو چې موږ د خپل وسایل درې تک را تک هم د دغې نه رو باسو نو خفکه کې په ما یو وړه غونډه کې دمو ګارډن سيټي جي ټي روډ په خبر ایر یونیورسيټي ازا خیل ډرایو پورت سره نږدې د خیبر پختونخوا حکومت نه منزور شوه د نوي دوار ټول سہولتونه په یو ځای جمعات سکول ہسپتال کمیونٹی سینٹر پلے ایریا فیملی پارک جدید سیکورٹی سسٹم دا معلومات دا پارا رابط ہو کے کنیکٹ مارکیٹنگ پرائیویٹ لمیٹڈ موبائل نمبر 0334886603 دا خپل کو شروعات صرف دا 1500 روپو نو ڈاکٹر ارم زیب ڈینٹل اینڈ سکن کیئر سٹوڈیو ٹریٹمنٹس اویلیبل کیمیکل پیلنگ میزوتھراپی skin glow, weight reduction, hair regrowth, hydrafacial, hair and face PRP, whitening injections. نئے دور کی جدید مشینوں سے اب موجودہ سہولتیں دستیاب ہیں. مسوڑوں کے تمام جملہ امراض کی تشخیص اور ان کا علاج. رابطہ نمبر 0333338037. سنگے گلاب خیر دے بس وقت دے تیرے ندین اپا سمجھے تھا تا گلاب پہما نو پتا سنگے گلاب اسی واس زیاته می کړه جی خپل او دغه معنی پیمانه او بس دیاله مزدوری لدل تر اغلی پلار چې دی اعظم ځان سوځول او تربیت او د صدقه صحیح لشته او دیاله لتلم او بس واقعیا چې دی شپې ته پاتې شوم دا واقعیا او شو سار لا او ظلم او شو زیاته او شو د سې ظلم زیاته چې دی او بیا بنه کو تا پرې پټو کې سکولو ما پټو کې جی دا کلتدان لسرګټ دا کړه او دا کاکای جی دا ماشومه د غواګانې سره ولې دا کنه مخ کې دې سره ورو غاډي والو ورپسې شي هغه پس غلط کړ روړ اخواله اړه ودا دې خو ولاړه ته دا غلط کار ورته کو بس په خپل کړو پیمانه به بداسې نه کو خان جی سونه چرس کې دروازه دا را بچټو سل روپو مو سکو او
دوو سم اس کو پچټو اس کو خان جی دا غرض به زما خلی چیټا کنه زیات کړي خو نه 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 جی بس سرګټ میزان لړا کړه و مې اوس کو ولدا کا کوي چې دا روانه په لار دا کشان ها وله ټکوله دی لا دوم لا من لا والي خو بس یو سپېړ مان اور دا کشان په دې مخ می والي هغه خوښ شه دا غنی دی ولې ولې رو بغو دې مخ لای بس خان جی اور دې کې دې دا اور پاسې دا کشان اور غنی دی ولې را خوشې غنی اور هغه الله علم له غنی به لا خوشې کړه اور په کوم ځای دی والا په دې مخ والي شه خان جی ان اوسه بس اوس په خپل کړو په معنی بس وګ اور غلطی دې شو رانه کو وسدارہ تا وای بس چې ساوره تاسو ته سب جان لاوره د غیر وساره سره او کې ډېر راوره غلطی لا نشي په خپل کړو پیمانه ما شیطان دی وساره سره نو څنګه دا پکاره چې موږ شیطان تات کړی چولې بیا بس څه کیا ولې بس مجبور نه خپل اوس وېسته ګوره ته پکې ګیر کړ اه بس دا بس څه کوس سب جان لا و تاسو اوره خو پوهېږي بو خو اوره سب جان لا وي سب جان لا ته چې موټر سایکل شه د ډمپر سره والي دی ای سب جان لا وی سب جان لا ای سب جان لا خو غار کو تبا دے ا پروگرامونه ګوري ا استاد پروگرامونه ګورم ای کیسی ای کی چار دی تاو دا خزانه ته تا معشومه لاله پی وی چار بی تی وی نه بس دا واقعیا ا باپ والا پروگرام نه دا واقعیا نه پکې راضی خان جی ا تا تیسیز دک بس بنګ خو قاتل دا کړی می خو بیم اوره بس شیطان دا اوره بس وتا بس پخپل او کلوخ پیمانه خو پروگرامونه استاد ګورو ته چې چر سونس کې ته خو بیا خو بتا ته لګ ګران هم لا بس په دې سار مې لګ ډړ وی نور ګران نه خان نو ډیسپلین ګولې به ته چولې کړ چر سو ګران دي ډیسپلین خدا په 100 روپے پلتا دا سو یا خان جی بس عادت چې اور ډیر وخت نه اسکو خدا خو قام قبیله هم ډیر خپه دا ټول کلم ډیر خپه دي مونږ هم ډیر خفه یو تاته کړې مو چې دا به دا خو ډیر د افسوس خبره ده کنه بس په خپل کړو خو په معنی مدي دې دا راغی بس اور دې ما پیو دا غواړم اور ا چې آینده بس دا سې کارونه او دا دغه بز نه کوم خان او دا راته مچ ځان سره سزا خوخه بس از تاسو اور سره خوخه یو جیل ته ملیږي دا کشان جیل کې بس کې جیل کې بال ته بس خپل اور جرم دغه به تیرو وخت الله نه بدا سوال کوم چې بس خدای پاک ما نه ګناونه او دغه شوی بس ما ماف کوړ زه به داسې نه کو بیا دا شونه کې ها خا جی دې کې بیا ګناه ده ها خا جی سي زب جان لا ول بیا به داسې نه کوم زما به توبه او بل د غتم داسې خواسته چې داسې کارونه نه کوي چې داسې کارونه کوي نو دات کړي او دغه به پلاس ذلت رسوایی ده کنه او رسوایی لام خفکی الله م خفکیږي کام کبیلم خفکیږي رشتہ داران غون کلی والا زما دا د غلې به زو به داسې نه کوم بس دې سره لاول صدقه وکي صدقه 10 مم داسې نشته بل پلار مې مړلې او نو سوکو بس تا زور چې څنګه وای هغه وکي روغه موګه پکې دلو کو او ګته او دا واس 10 بسلج ته بس تا زو پوښ او کار پوښ دا استغفار ډیر کوه استغفار جی جی اسخان بسم الله الرحمن الرحیم سب جان رو ز یو پیغام بل ور کوم د معاشره ته څنګه جتا سو قتل دیم تاسو ورې ده زمنګ په معاشره کې تعلیم چې کم دینو تعلیم حاصل ورو تعلیم کول ډیر ګران شوی دی کتاب داخلي پیسونه کپڑے پیزار حقیقت کې دا ډیر ګران دی خو یو سیستا کتا سو وګورې نو زمنګ په هر مال کې په هر چم کې جمعه شپه په جمعات کې الحمدلله الله تعالی دین دینی خبرې کیږي قران خود لیکيږي اس پیسې پینه لګي کچرته والدین د ماشومان راولي د جمعه ته راولي مولانا صاحب ته کینی او زما خله ټوټل 10-15 منټ هغه ته د سبق د قران پاک د احادیث سبق خو نو ان شاء الله ان شاء الله دا قسم واقعیت منی کیږي او د نبی بهترین انسان جوړیږي نو دا د دیسیز مونږه بوګدان دي هر خل خبره تاسو کړه اجازه فزر شیر خان تاسو هم شکریا علي اکبر صاحب تاسو تاسو د مرګ هم شکریا ادا کوم فزر شیر خان خبر وکړه او دا شی اشاره کړو دام د چا بچي دي دا مونږ بهلات کړي چې زمونږ یو خل شازل می جیل تلاړه او ټوله معاشره هم په دې کې صحه د پور قصوروار ده چې دا کم ماشوم دا شي ګرځي نو څنګه اجازه سیبوې کجومات کې کینې سیب لارې سميږي ازه اخیری خبر کوم زما صرف یو زوی دی او زه د پینزو کار تم لانے رسے درے خوزا اکثر دا خبر کوم و دبانے باز کوشش کوم چې زه دبانے دے مدرسې تکم دې چې د کالجون ته زمانه دې ډاکټر پکار دے انے زمانه د انجینیر ته ضرورت هم چې دې خسړی جوړ شي زمانه لورکه ابو الرزم نمبر دې رقم واغشته ما مورې خپو ما ته سب خپکه غما مې دې سرزه خبر کوم تاسو متوقع شه بچا
ما خپل کاکه ته وی مې نمبر دې کمی دی خیر دې وی خدا راته وایا چې ته دې مور سره په مدد کې سنگه چې ملمانه راشي پاغي کې سنگه زما په عزت کې سنگه په دې کور په جوړخ کې په حل زلو کې سنگه مور وی کې پاس ته مې بس چپشا مال دې ایک نمبر نه وروړي دا بچه پاس تا خپل ماشومان په نمبرو کې مور اچوي دا غي نه خې انسانان جوړ کې منګ بیلات کړې دې الله دیو کی چې څنګه بچی بیلاتونی کی یو جهان مننه ډیر شکریہ سر تھینک یو ویری مچ